السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو نن ډیره بختوره ډیره د خوشاله ورځ چې ډیر ځانه ملمنه راغلی دي زموږ تیر روازونو چې کوم ټولګي دې ټولنه دا حجرا ویلفیر فاونډیشن نو د هغې صدر محترم فضل زمان شلمان صاحب تشریف راوړی دی ورسره تاج محمد خان چې پر خانجی باندې مشهور دی او موږ د دې ډېر ډېر مننه کوو چې دی د ملکنډ د سخاکوټ نه راغله او نور خو زموږ د روټین ملګري موږ خو راغونډېږو خپلو کې رشید الله خان ناست دی صدر صاحب هر کلی درته وایم او دلته راتګ تاسو دپاره چې دی نو زحمت تکلیف او ما دپاره ډېر د خوشحالۍ سبب وګرځېدو نو یو خو دا راته ووایي چې دلته راتګ شاته کومه جذبه ده بیا زمونږ تیر روازونه د ریډیو پروګرام چې دی سلی رشکاله پوره شوي دي پنځویشتم روان دی او دا د ملګرو د خلکو په مرسته او په تاوان باندې چې کوم دی نو په مخه یون کوي بیا زمونږ د تنظیم چې کوم هغه اغراض او مقاصد دي که تاسو لږ غوندې خبره په هغې وکوي چې موږ اوسه پورې د کومو هنرمندانو یا سلی پاخه کړي دي یا موږ کال په کال دا دستوره کوو خو دا پېره موږ د ریډیو د سانحې په وجه چې کوم دی نو دغه دستوره ونه کړی شوه نو په دې زیم چې سو خبرې را سره وکړي مننه به وي د ستاسو ډېره ډېره مننه موږ د ډېر وخت نه دا خواهش لرو چې را داسې راغون شو کینو او د تنظیم په باره کې خبره وکړو د پروګرام په باره کې خبره وکړو باقي دا پروګرام چې کوم دی نو موږ خو کال په کال باندې یو پروګرام کوو د تېرې روازونو چې کال پوره شي نو چونکه د دې سلی رشکاله پوره شي او پنځویشتم کال یې نو زموږ دا کوشش و چې یاره موږ دا پروګرام وکړو نو هغه سټیشن ډایرکټر صاحب چې کوم دی نو هغه وایي چې یاره دا پروګرام د ریډیو په دې میوزیم کې یا کوم حال چې دی په دې کې به وکړو او ډېر ښه طریقه باندې خو د بدقسمتۍ نه داسې واقعات راغله چې لکه هغه ریډیو سټیشن بلډینګ یا هغې ته زیات نور سې د اور ورته واچولی شو نو حالاتو په وجه باندې هغه ونه کړو خفګان غونته مو نو دا موږ مناسب ونه ګڼل باقي د دې تیر هیر آوازونو مینهوال چې کومه دي دوی د یو بل سره د نږدېوالي په وجه باندې یو خاص اغراض و مقاصد او د یو بل سره ډېر نږدېوالي نو کوشش دا و چې یاره راغون شو نو دغې نتیجې کې موږ راغون شو او د حجرا ویلفیر فاونډیشن په نوم باندې موږ یو تنظیم جوړ کړو د هغې اغراض و مقاصد او منشور هغه ټول خبره مبره په هغې کې فیصلې شولې نو بیا چې کوم سندرغاړي مړه وو د هغوی قبرونه د خلکو د نظر نه پناه وو نو زمونږ د ویلفیر فاونډیشن سیکرټری صاحب اسلم خان چې هغه د تېرې روازونو کمپیر هم دی نو د هغوی په کوششونو باندې چې کوم دی نو د هغوی قبرونه هم جوړ شو او هغه کې زمونږ سره الله دې لطیفه پریدي وبخي هغې زمونږ سره چې کوم دی نو په دې کې د یو دریو قبرونو لپاره زمونږ سره امداد کړو مالی امداد او دغه شانته چې کوم دی نو چې ضرورت راغلی دی نو زمونږ سره چې دی نو خلکو امداد کړی دی او موږ په خپله باندې هم دغه کوشش کوو چې یاره موږ دغه سلی چې کوم دی نو هغه پناه نه شي او هغوی یاد شي او بیا یا قبرونه جوړ شي نو په هغې باندې د قرآن شریف ختم او په هغې باندې چې کوم دی نو د هغوی خدمات هغه وستایلی شي هغه ښکاره کړی شي نو دغه زمونږ پروګرام دی او دغه پروګرام موږ داسې جاری ساتلی دی او کوشش هم دی چې یاره نوې نه نوې پروګرامونه شروع کړو نوې نوې خبرې پکې راولو نو دا به چې کوم دی نو دا اورېدونکو په تاون باندې او په ملګرتیا باندې دا مخکې بوزو جی ملګرو دا زمونږ د حجرا ویلفیر فاونډیشن صدر محترم فضل زمان شلمان صاحب او زمونږ د دغه تنظیم سینیئر نائب صدر ښاغلی تاج محمد خان چې په خانجی باندې مشهور دی خانجی ستړی مشي هر کله د تم په خیر راغلی السلام علیکم بخیر علی دا مایک لګ نزی کی څنګه چلې څنګه لې څنګه لې خیر دی ټیک ټاک خیر تاسو ما خیال چې ډیر غټ احسان دی چې په دې داسې موسم کې په ګرمه ګرمه کې
او د ابتابات نه تاسو را لای کنه بس یو ابتابات نه راول ولم فشاله را ها او خدای تاسو عزتونه نصیب کی او نن مونږه د تاسو د ډیرې ته بلکې تاسو د دولت خانه ترالو او دا مونږه پر د یو اعزاز مقام دی جی چې مونږه تر راغون شو دیتا او یو څو خبرې مونږ شه یارانو دوستانو رشید الله خان دی تاسو یې او سلمان صاحب دی چې مونږه د خپل مرګرو سره لګ یو بل مخامخ وینو او یو څو خبرې وکړو نو اسلم خان صاحب پروګرام هو د 2000 نه تقریبا چالو دی او 15 کاله تقریبا اوچلې ده نو د دې غټه صحرا خو چې ټول نو هغه ستاسو په سر دی کم کم پیرنګ او ټول مرګرو ستاسو ټیم ورک دی ستاسو د اهلی کارو د هر یو پکې خپله خپله برخه ده او ډېر په دغه روان دی باقی یو کار تاسو وړاندې وکړو نو هغه ډېر د سوت کارو مو کو د دې زړو فنکارانو دا زړه کوم چې دا تاسو یو ډېر ښه اقدام اوچت کو او باقی چې کوم مرګري دي نو زمونږ کوم اورېدونکي نو زمونږ ستاسو به یو د نوکو دورې خبرې او چې څه قسمه خدمت او تابد دغه هر قسمه دغه ته مونږه تیار یو ستاسو سره دی دا کې ډېر مننه خانجي دا د فرمایش خبره تاسو ته فرمایش خو دا چې صدر صاحب څه ځان خلاص کړ دې خبرې نه چیرې کې نه زنه شم کې کولې او نګور دا ازادي تاسو له درکو کنه د شلمان صاحب هر یو خبر دغه چې دې ریکارډ هغه هر یو خوښته هر یو خوښته او دا هغه هر یو خوښته خدای ما ته اسه زغه پاره وي چیرې دی وي نو زما خو هر یو ریکارډ خوښته تاسو ته پته هر یو دې سره دا غولو کا مطلب دا تاسو دا بال رشید الله خان کوټ ته ورو بس دا څه وته وای چې بس رشید الله خان بدا څه دا خبرې قیمتي دي دا ریکارډونه خو موږ هر وخت یو نو بل موږ سره زموږ ملګری رشید الله خان ناس رشید الله صاحب ستړي مشي هر کله دته ما او تاسو بیا ډیر مننه پدې کوم چې بیمار سټه راغلی ډیر زیات بیمار می خو راغلی کنه نو دا مایک تر کوم یو دوه خبرې به مو کوي او زم چې د ریکارډ دا غوښتنم زما غل صدر سے په خانجی ورواچول او خانجی تاسو ته پرې خدای دې وبخا ډیر مهرباني دا خو مونږ جوړو کنه جوړو خدای دا سه یو پروګرام دی چې دا لکه مونږه په خپل وخت نو په دې وجه باندې دي ته مونږه که دلته را تک دو که بل خوراک تک نو خامخا وته مونږه کوشش کوو چې دا واورو صدر صاحب چې ناسته نو تاج محمد خان ته دا کړو ما په تاسو دا که چې تاسو کوم یو ریکارډ وغږوم ریکارډ ما ته پاتې شو هاو زه به درته یو داسې ریکارډ وغږوم داسې خوندور او داسې مزیدار کنه چې ان شاء الله د صدر صاحب بم خوښي او د خانجی بم خوښي او ساس بم خوښي نو په دې باندې به زما خیال دی بیا اجازه ته به واړو دا کتونکي او اوریدونکي به ریکارډ هم واوري او موږ به د کیمرمین اسام سره تر بل پروګرامه پورې اجازه هم غواړو نو ډېره مننه زموږ د برداشت کولو زموږ د اورېدلو او دغه ستاسو دپاره دغه یو ریکارډ ډېر پخوانی نو راځئ چې د دې نه واخلو خوندونه او تر بل پروګرامه د لوی الله په امان. سحر سبا چې پاچ بلبلانو بکی شوری شبنم په ګولوري ستانمن سرورا د هغه ځای به سروري شبنم په ګولوري جنتا وستر غالا وشنا ونا ولارا جنتا وستر غالا وشنا ونا ولارا رسول تلان دي ناست دي رنجي استر بطوري شبنام قبولوري سهر سبا چي پاچي بل بلانو بطشوري شبنام قبولوري ستان من سرورا ده غزو بسوري شبنم قبولوري
جنت کې دوا ولي دي د شات د شودو جنت کې دوا ولي دي د شات د شودو هغه به نوش کړي چې مؤمنان په دنیا خوري شبنم په ګلوري سحر سبا چې پاچ بلبلانو به کشوري شبنم په ګلوري ستان منی سرورا د حفظ بسروري شبنم په ګلوري جنت یو دروازه دا کنجی کلمه جنت یو دروازه دا کنجی کلمه هغه به بیرته کړي چې د قرآن کو ته ګوري شبنم په ګلوري سحر سبا چې پاچ بلبلانو به کشوري شبنم په ګلوري یو دروازه دا کنجی تکسرا دوزخ یو دروازه دا کنجی تکسرا آغا بے بیر تکی چی سود خوران پا دنیا خوری شبنم پا گلوری سحر سبا چی پا چی بلبلانو بکی شوری شبنم پا گلوری ستان منی سرورا دا حغز بشروری شبنم پا گلوری جاری حواز می دز مری شیر می دے جاری حواز می دز مری وی ناد ما منر در رحمت ناد پوری شبنم کو بولوری سحر سبا چه پاچ بلبلانو بکی شوری شبنم کو بولوری ستان منی سرورا دا حغز بسوری شبنم کو بولوری